السلام علیکم زمانوم دی شازیہ موږ جلال آباد نه راغلی سو د پیښور ته او لس کسانو سو کور کې مشر زوی مې دی سترګو نه معذور دی اتم سپاره کې دی یو ورکوټې ماشوم مې دی هغه سار سکول ته ځي سکول نه پس هغې نه پس دا منتو کار کوي او زموږ دا کور موږ نیولی دی دی موږ 15,000 روپۍ کرایه ورکو او څه کار کاروبار هم څه نشته بالکل او خوړلو والا ماشاءالله ډېره سمو دلته او بیا هغې نه پس موږ دا چا راته مشوره راکړه چې منتو کار شروع کوي موږ دا منتو کار شروع کړل د یو کال کېږي د شروع کړل د منتو کار او دا کم دی خواخوا ما زوی ته هغه کومه جوړو ما ورکوټې ماشوم مې 2 بجې نه پس دا کوي لګوي ورته او ماسخوته نه پس دا شروع کوي هغې نه پس اتوار په ورځ کباړ کار کوي اوړه ورته واغږم او ورته بند ګوپي ورته کېږم پیډۍ ورته بند ګوپي ږدم او د کیمې او پیاس ولا زما وس نه رسي او دومره وس مې نشته زه ورته کیمه څه ورته کېږدم جوړ کوم ورته هغې نه پس اوړه واغږم 2 ګنټې دمکم ورته پیډۍ څه ورته جوړ کړم ورته چکنی ورته جوړ کړم پودینی چکنی ورته جوړوم د ټماټر چکنی ورته جوړوم او دا ورته ولګوم او خاوند مې بیمار دی هغه کټ کې پرو دی وس مس مې نشته چې ورته موږ سره نور څه کاروبار یا څه وکړو او دا کور داسې د ورځو کتې شي بیخي نسې هغه پکې اوبه عمر راځي پکې او رانه 15,000 روپۍ کرایه اخلي او دومره وس مې نشته چې موږ کرایه څه ورکو او بل یو ورور مې دغه مازور دغه ما سره دلته پروت دی کور کې دی او ماشاءالله موږ ګڼستو 10 کسان استو او زوی مې مشر هغه د دوه سترګو نه معذور دی څه کار مار څه نشي کولی ورکوټې زوی مې هغه غریب لګیا دی کار مار کوي او ګاډۍ لګۍ چلی لګیا ګاډۍ هغه ګاډۍ هم دی هغه پس په کرایه م هغسې ده د ورځې 500 روپۍ د هغه ورکوي والا او دا کم د 10 کالی دا رښکاري دا م یو سړي راکړي دي زه ورسره ګزاره څه ورسره کوي څه د ګزاره به روان وي خو د خاوند بیخي کار مار څه نشته او کار کول یې نشي هغه غریب بیمار دی کټ کې پرو دی نور مې وس نشته دلې تاسو ته دا لګیا یم د 10 مې دی دا لوخ مې له بل چا راکلی دی داسو دا کار مار څه کاروبار څه کوي په دې باندې او دا د منتو مشین مې له بل چا راکلی دی چا راته سړي راته خولي چا راته مشړي راته کم کس راته مشوره راته خولي دا ټول سامان د هغې دی او دا ریړم هغه سې دام په 500 روپۍ د ورځې موږ د دې کرایه ورکوو او غریب مې بس هغه مرکوټې ماشوم مې هغه ټک ټوک ورسره روان دی نور ګزاره مې نه کېږي بیخي او بس او د اتوار په ورځ بیا زوی مې څه ورته وایي د هغه کوي د کباړ اتوار په ورځ کباړ دی کباړ ټولې لګیا دی بس ماشاءالله موږ ګڼه سو کور کې 10 کسان دي او دا درېیم خویندې سو دا لګیا سو موږ جوړو لګیا سو تاسو ته دا ښکاري به او خاوند مې ډېر بیمار دی کټ کې پرو دی او نه د کار کاروبار سم نشته د هغې علاج یا څه علاج وکړم څه وکړم وس مې نشته.